دبئی به راتلونکي کال ته یو داسې مسجد تیار کړي چې تر ننه پورې نړۍ کې نه دی جوړ شوی. د خلیج ټایمز ځینې نورو رسنیو معلوماتو له مخې چې دغه مسجد باندې به 55 میلیونه درهمه لګښت راځي او راتلونکي څو ورځو کې به یې ساختماني چارې پیل شي. دغه مسجد به د اوبو لاندې جوړیږي چې درې پوړه یا درې چاته به وي. لومړی چات یا پوړ به یې اوبو کې دننه وي چېرته به چې مسجد وي او هلته به د 50 څخه واخله تر 50 اویا کسانو پورې لمونځ کوونکي لمونځ ادا کولی شي. دوهم چات به یې کافي شاپ وي. درېیم چات بیا د زنانو لپاره جوړ شوی دی، خو ځینې رسنۍ وایي چې دلته به نندرتون جوړیږي. اسلامي تاریخ شیان به پکې خلکو ته ښودل کېږي. دلته په دې کې بله ځانګړتیا څه ده چې د ټولو مذهبونو کسان به وکولی شي چې یاد مسجد ننداره کړي، خو د دې لپاره یې اصول هم ټاکلي دي چې باید اسلامي اصولو مطابق کلی اچولي. داسې نه چې د نورو ځایونو کې ګورئ کم چا چې د اسلامي اصولو مطابق کلی اچولي دوی ته به اجازه ورکول کېږي چې د یاد مسجد څخه ننداره وکړي. بل دې پاړه ځینې رسنیو کې ویل کېږي چې دا به د سمندر منځ کې جوړیږي، خو داسې نه ده. د دې مسؤل وایي چې دې لپاره به یو بریج یا پل جوړیږي، هغې باندې به خلک ورځي، یاد مسجد کې به لمونځ ادا کوي. موقعیت په اړه تر اوسه پورې رسنیو سره معلومات نه دي شریک شوي. دغه موضوع تر اوسه پورې راستل شوې ده. خیر، وبه ګورو چې کوم ځای کې جوړیږي. او وختي چې ما درته وویل که چېرته ژوند و لا نږدې ربې ننداره کړو. مننه.